آه بیا صحیح ده هیڅ خبر نشه چوټا څه کیسې دي او اختر دې په خیر تیر شو بس الله دې وکړي چې روغ صحت او ساري به دې تیري اجي وی چوٹا سپیکنگ وی کریزی سپیکنگ سمبائی کنی نو پرابلم والله چوٹا کدی جنی سرمینہ کیچ دلتا دی اروپا تر او غاڑی دا پا دغه کی دا سکاتلند کوم ملک دی دلته زمو خواته ده کوی واده بده سره کوم سیستم بده سره ټچ کوم را بده ولسان سره دلته بری خسته جون جوړ شي دی جنیس وعلیکم السلام یس می سپیکینګ انګلیش سپیکینګ ریسپیکټ مننه ارپان خان مننه ها درس دې نه تاسو لټک دې لا پښین دې بس چې اندې وسته پولیس سلی دا چمبل کې درشه تاسو دې الله دې نه هدایت وکړي خو یې پای تاسو په سم لار وړي ولي اخر دې په خیر تیر شو الحمدلله په خیر او خیرات سره تیر شو مننه سنگره مننه ورو سنگره مننه ټول یاران نه مننه تلې په دې راغلي ګایز ګټ اپ ها ولي روزانه لای په مر روزانه زلای په ما روزانه لای په چلا اوس پر چندلې نه ما خلق چاندي د خدای بندا دا څه کومه خبره کوي ولې تر اعظم ته یو کول پسې غپ لګاو کنه نه غپ مله کا والا کړه خدای بندا غلې اشاره کا میا ولې وی کی وی کی انا به خلق به وې چې نه کرا چی شي وې نه کړه خدای بندا خپل مې اسکل دی موږ سره ترور سامنے او ماما سامنے خبره نشته خدای د ټوله د غپ شپ خبره ده او نه ټیک ټاک خو غپ شپ دې ټول مړه ما ته پتا ده لاب یو برو لاب یو دوستانو مننه ولی و اله کوو اے ولی ا ادا ایډی ور سپالو کا ما ور سپالو کا دوستانو چې چم پالو کړي تاسو قرآن یو رپورت پیوې دا پروت څنګه دی راغلی څنګه دی نه لایفونه کوي خدابه مو اجازه لایف راغلی خزب اوسه وکم زمنګ بیا بن کو دوه به شروع کی سلام علیکم فالو می کولی ولا ای ڈی غټه ما چ رپورٹ بم پیواله و وادي ورید ختمه کړه د پرې دا پخپل ختمي کی دا ای ڈی نه ته رکړو ورو ورو اخته رکړی دا مننه دې لاو یو دوستانو مننه ولی اورم اے ولی ولا من دا ای ڈی ختمه وغانا دې مسله دا او بنا ای ڈی ما په انګوست لګی دې ما دا پالو ملکہ کس طرف میں تم اٹھی ہو مجھ کو عید کا مبارکی دیتے ہو چومی دیتے ہو اے لگا اے ولی اعظم دے راغل استا ڈی پی لگولی وی منن اور تو کا زمار طرف نہ دادے لگے دے استا ڈی پی لگولی دو وہ جے تو وہ جے سب جے مننا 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 لا بھی دوستاں مننا ترې چې چل وکړه درې جوړه درې پوړې نه سوار دی لګولي او د شو د غم سندره ولګو قلاری او تړډا پړډا خو بکا دا لای پونه ډېر دی جنې سره دی زوس غو مو درې دا سوپی کته کوم خان مننه مننه وی تا چی شی وی تی بی وی وا یو گو دی اذر سائیڈ نو نو یو بول دی
لا بيو بيج لا بيج ريسبكت زلالم الله پامان.